تیر ویډیو کې موږ دونه کړو چې دا فارم یې پکې لږ پیسټ کړو اوس دا فارم چې دی دې له لږ دغه ورکړو دې له سټایلینګ کو او برابروي نو زموږ صرف پکار دی نیم دا یو فارم چې څنګه دی سند میسج به یو هیډینګ ولیکو بیا زموږ پکار دی نیم ایمیل سبجیکټ او میسج او سبمیټ بټن دا نور کوم سیوای شیزونه چې دي دا به موږ لري کو زه به راشم دې یو ډیو ته ټیک شو په دې کې دی اورنی دا کالم دا یې فارم اغستی فارم ټیک شو او ګټر یې ورله ورکړی دی 3 ګټر سپیس دی اوس په یو ځای کې مخکې موږ هم اپلای کړو دلته کې بیا به لږ کلیر شي او د دې ویلیډیشن لپاره ورته دا دغه لیکلی دی او دا کلاس یې ورته اپلای کړی چې نیډز ویلیډیشن ټیک شو په ډیو کې بیا دا یو ډیو اغستی دی په کالم کې دننه یو ډیو دا اغستی کالم میډیم 4 په میډیم سکرین باندې به دا څلور کالم شو کوي او دا څه په دې کې دننه یو لیبل اغستی دی او یو پکې انپوټ اغستی دی په میډیم سکرین باندې به وایي چې دی به څلور کالم نیسي نو که دې ته وګورئ دی دونه راغلی موږ دا وایو چې دی د هغه ځای پورې ورسي او ټول ځایګی دې کور کړي نو کالم میډیم 4 په ځای به د داسې کار وکړم چې دې نه به زه دا لرې کړم چې دا ترې لرې کړم نو دی به فل سپیس ونیسي ټیک ده د فل سپیس ونیو په دې ډیو کې چې دی فرسټ نیم یې دلته کې لیکلی زه به ولیکم چې نیم صرف نیم یا فل نیم دې په شانتې یور نیم به لیکم چې یور نیم او ریکوایرډ به ورسره ولیکو ورته ټیک او په دې کې ویلیو بای ډیفالټ دلته کې ورکړي مارک نو دغه پکې پرته ویلیو به موږ لري کو ویلیو پکې بای ډیفالټ نه بیکاز دې ته وګوره یور نیم راغی ټیک شو بیا په دې پسې سیکنډ دی یور ایمیل نو د ایمیل چې دی ایمیل لپاره به داسې کار وکړو چې دا دویم کم دغه اغستی کالم میډیم 4 د دې نه به هم دا لرې کړو نو دې سره به دی هم فل سپیس ونیسي او لاست نیم په ځای به ورته ولیکو چې یور ایمیل او ریکوایرډ ټیک شو دا ریکوایرډ دی او د دې ټایپ چې دی ټایپ په دې کو چې ایمیل او ویلیو به ترې لرې کو او فرض که زه اوس ما ولیکو چې نوم مې ولیکو چې اوس کله یې د ایمیل دغه کې راشي نو صحیح چې کله ایمیل صحیح نه نو بیا به ایرر ښایي لکه ما هسې ټکسټ ولیکو هسې ټکسټ پکې کار نه کوي او اوس صحیح دغه یې پکې ولیکو نو کار کوي ټیک شو بیا پسې نیکسټ چې دی سبجیکټ دی او سبجیکټ چې دی هغه اپشنل دی نو دا دریم چې دوی دلته کې څه ورکړی دی دا به زه لرې کړم د دې نه دا کلاس هم دی فل سپیس ونیسي او دلته کې به دې له ولیکو چې سبجیکټ ټیک شو دې ته سبجیکټ ولیکو او دا دا به زه لرې کړم د دې دا ډیو دا یو ډیو به ترې هم لرې کړم دا نور لاندې چې دا به ترې هم لرې کړم ټیک شو یو ډیو دا دی بل ډیو دا دی فارم چیک والا چې کوم دی دا یو به ترې هم لرې کړم یو بټن پاتې شو
دې کې دا بټن پاتې شو بټن به یې دې سره به وروسته ګورو اوس دا کوم ډیو چې دی دې به زه یو پیر ډوپلیکیټ کړم او په دې کې بدل کې د یور ایمیل په ځای باندې ولیکم سبجیکټ ټیک شو او دلته کې دې ته دا ریکوایرډ اټریبیوټ اډ شي دا ریکوایرډ به تاسو لري کوم دې فیل کول به ضروری نه دا به کسٹم 3 کوم آی ډی ولا چینج کوم ویلیډیشن کسٹم 3 او لیبر فار ویلیډیشن کسٹم 3 کدا تاسو چینج کول غواړئ هم دا کې سبجیکټ ورکړل دي کوم سبجیکټ دا لیبل شو کوي دا فار لیبل ټیک چې موږ ولیکو کنه بیا په دې فار کې ورته چې دا لیبل د کم یو انپوټ فیلډ لپاره دی د هغه انپوټ فیلډ آی ډی په دې فار کې ورته دی آی ډی دا ټیک شو او د دې ټایپ ایمیل نه دا ټیکسټ ته ټایپ دا هم صحیح شو لوکس ګډ ته پکې ضرورت نشته دې دغه فیل کول ضروري نه دي ټیک شو نو په فرض کې اوس سبجیکټ ور هم نه کوم دی ما دا چیک خای دا صحیح دی دی به ایمیل چیک کوي دی به پاسورډ چیک کوي سوري جیمیل به چیک کوي چې ایمیل به ګوري چې دا صحیح دی او نه بیا پسې ټیکسټ ایریا دی وا ټیک شو ټیکسټ ایریا دا نو وا به خپل کې یو فیلډ ټیکسټ ایریا فیلډ یو ډیو به واخلو او په دې کې به ټیکسټ ایریا واخلو ها نو اوس پسې ټیکسټ ایریا اډ کو دا غیر لپاره به یو ډیو واخلو یو به لیبل والو په لیبل کې به والو فار آی ډی باخیل اول کوم میسج ټیک شو د میسج لپاره به لیبل ورکاو او لیبل کې ورته ولیکو چې یور میسج دلته کې چې څه لیکل دی هغه به ورته ولیکو یور میسج ټیک شو دا ورته موږ هم دلته کې ولیکو چې یور میسج او دې کې به لیبل وشو اوس په ټیکسټ ایریا ولر د ټیکسټ ایریا لپاره چې دی ایچ ټی ایم ایل ټیګ دی ټیکسټ ایریا نیم ته ضرورت نشته او آی ډی ورلور کوم میسج دا آی ډی او دا آی ډی چې یو شان دي د دې یو شان کې د ضروری دي ټیک شو دا شو ټیکسټ ایریا کله چې فرنٹ اینډ باندې دا وګورم نو دا بل کوټه بل شان توس شو کیږي دا دی دیس شو کیږي دیس ځکه شو کیږي چې موږ په دې باندې بوټسټریپ کلاسز نه دی اپلای کړی نو کله دلته کې وګورئ چې په بوټسټریپ باندې دا کلاس اپلای شوی دی فارم لیبل ټیک شو دغه کلاس موږ په دې لیبل باندې هم اپلای کوو او دلته کې په انپوټ کم دغه چې د پاغي باندې کلاس اپلای شوی دی فارم کنټرول نو هغه کلاس په دلته کې هم اپلای کوم چې فارم کنټرول د دې ټیکسټ ایریا باندې ټیک شو فارم کنټرول کلاس مې په اپلای کو نو اوس دغه شانتي شو کیږي ټیک ده اوس دا میسج خو ریکوایرډ دی چې دا میسج خامخا سبمیټ کړئ ټیک شو که میسج نه نو دا دغه باندې سبمیټ کیږي ایرر بخښئ نو د دې لپاره به دلته کې زه اټریبیوټ اډ کوم ریکوایرډ چې ریکوایرډ په دې کې ولیکم نو چې کله دا امټي دی به ایرر ښایي ټیک شو اوس زه فرض کړل کې سم میسج شو کول غواړم چې کله دا امټي نو ماته دلته کې ایرر ښایي چې دا ایرر دی نو که زه دې بوټسټریپ دی کوډ ته راشم او دلته کې دا ایرر وګورم که دا یو ایرر دی ټیک شو نو هغې له دو کلاس څه ورکړی دی انویلډ فیډبیک او بیا چې ورته کم ټیکسټ شو کول غواړي هغه دا به زه کاپي کړم او په خپل کوډ کې دا کم ډیو چې دی په کم ډیو کې چې دا ټیکسټ ایریا پروت ده نو ټیکسټ ایریا نه ښکته په دې ډیو کې دننه زه دا ولیکم انویلډ فیډبیک او زه وایم چې پلیز رایټ ورته ولیکم یور میسج ټیک شو که زه اوس سبمیټ کوم او دا امټي دلته کې به درته دا ښایي او چې دا کله سم شي بیا ویلډ فیډبیک لپاره هم دا چې دی ویلډ فیډبیک کلاس دلته کې دا ما اخیستی اوس خالي دی که دا فرض که دې ځای نه زه دغه کړم نو ویلډ فیډبیک هم په دې کې زه اډ کولی شم زه یم چې فرض که زه یم چې لوکس ګوډ ټیک شو نو چې کله فرض که په دې باندې یو سبمیټ کلیک کړي اوس که په دې دوو کې بره وګورئ دا نیم دی ټیک شو نو دې کې لیکي ویلډ فیډبیک موجود دی او انویلډ فیډبیک نه دی موجود نو په ایرر باندې دلته کې لاندې څه ټیکسټ نه ښایي په دلته کې ما په دې کې انویلډ فیډبیک هم اډ کوم
تاسو د نور تم کې انویلیډ فیډبیک اډ کول غواړئ اډ کولی شئ نو چې کله انویلیډ وي دته به دا میسج ښایي او چې کله ویلیډ شي فرض کړه داسې ټیکسټ ولیکو نو دته به بیا لوکس ګوډ ښایي او دلته کې ویلیډ فیډبیک مو ورکړی نو چې کله صحیح شي دته به ښایي او چې کله ایمیل هم صحیح شي نو دته به دا هم ښایي ټیک شو دا شو فارم ویلیډیشن اوس په دې کې دا سبمیټ بټن شو سبمیټ کې به زه صرف ولیکم سینډ یا سبمیټ هم صحیح دی ټیک شو بټن پرایمری اس ای سی دا زه بټن سیکنډري کوم سیکنډري دي سي دا ټیک شو که تاسو دا پرایمری پاتې کړئ نو هم صحیح ده بس دغه شانتي دا بټن صحیح ده بیا بټن کلاسز نور هم دي لکه بټن لارج بټن ال جی بټن لارج ټیک شو بټن فل I think button check button close white button danger دا مختلف کلاسز دي ٹھیک شو بٹن باندې تاسو اپلای کولای شئ صحیح اوس په دغه شان سمپل بٹن ز کېدم بل په دې کې اوس دا ټیکسټ چې دی کېدای شي دا ټرای به کوو چې سنټر ته کېږي دا به داسې سنټر ته کوو موږ فلیکس ویلو په مخ کې دغه کې ټیک شو نو په دې کې به زه ولیکم align content center نه دا کلاس نه دی دا کلاس اپلای کېږي خو دا په دې رو باندې اپلای کېږي چې دا دننه کوم ټیکسټ دی دی دې سنټر ته شي نو دې لپاره اسان طریقه دا ده که دا زه انسپیکټ کړم که نه زه وګورم دا یو ډیو دی ټیک شو په دې ډیو کې دی دننه دی که دې ډیو ته زه کلاس اپلای کړم دا یو کم ډیو چې دی دې چې ما کانټیکټ ټیکسټ ماته لیکلی که په دې باندې زه کلاس اپلای کړم ډسپلی فلیکس کړم ټیک شو او فلیکس ډایرکشن چې دی دې زه کالم کړم او زم چې inline content او center کم center ته نشو زه په ټرای کوم چې سنټر ته ټیک دا پراپرټي ما غلطي لیکلو جسټیفای کانټینټ سنټر ټیک شو چې په دې باندې ما جسټیفای کانټینټ سنټر ته اپلای کړه دا ټیکسټ چې کوم دی دا سنټر ته شو او داسې ښه ښکارېږي نو دا ټول هر څه به اوس موږ دلته کوو بوټسټریپ کلاسونو باندې ټیک شو دلته کې به دې ته ولیکو چې ډسپلی فلیکس او فلیکس کالم فلیکس ډایرکشن چې موږ کم لیکو کالم ټیک شو د هغې په ځای که دا دې زه لرې کړم دا به ډسپلی فلیکس شي خو بای ډیفالټ په رو کې ډسپلی کېږي نو دی رو کې ډسپلی شو نو چې دې ته ما فلیکس کالم ولیکو دی په کالم کې ډسپلی شو او بیا به هم چې الاین آیټم سنټر نو په دې باندې چې دا کلاس اپلای شي الاین کانټینټ دی آی تھنک ویر شوه کومه پراپرټي ده جسټیفای کانټینټ جسټیفای کانټینټ ته بالکل جسټیفای کانټینټ سنټر چې ماته اپلای کړو دی ورټیکلی سنټر ته کو ټیک شو اوس په دې کې د دې دوه په منځ کې دا ګیپ لږ کم دی که دا موږ سیوا کول غواړو نو دا کم رو کلاس چې دی رو په دې کې ګټر جی ګټر مطلب د کالمز په منځ کې وایټ سپیس هغه پکې اپلای کولی شو چې په دې باندې ما څونه ګټر اپلای کوی زم چې فرض کا جی ایکس پکې شته که نه جی ایکس 5 ټیک شو نو په دې باندې په ایکس ډایرکشن کې به ایکس اکسس کې به دغه اپلای شي که زه جی واي 5 نو په واي اکسس کې په دې باندې ګټر اپلای شي 5 که زه فرض که دا کم چې جی 0 نو دې د منځ نه وایټ سپیس چې دی هغه بالکل ختم شو ټیک شو دی به زه داسې کار کوم چې په جی ایکس کې به زه دی کوم 5 I think په دې کې د already چې د ټول سیوا ګټر موجود دی 5 چې د نور سیوا کېږي که نه
نور دې نه سیوا کېږي 5 ګټر دی او هغه به کې الریډي موجود دی کسه ټیک نو دې باندې بیا موږ مارجن هم اپلای کولی شو په دې خو دغې ته ضرورت نشته دونه مسله نه کوي اوس د دې ریسپانسیونس وګورو دا هم بالکل برابر دی خو چې کله میډیم سکرین نه راوړو شي سمال سکرین ته راشي بیا په دې کې دلته مسله راځي نو اوس په داسې کار وکړم چې دا کوم فارم څه دی فارم څه شو فارم د دې ځای نه شروع شوی په دې کې به زه یو H4 هم واخلم او په دې کې به زه ولیکم کانټیکټ او ټیکسټ په پرایمري کم ټیکسټ مې ولا پرایمري کو او د دې فارم سره به کار وکم زه به ویم چې کله دا کالم چې دی چې کله د سمال سکرین ته راشي نو دې ته د پیډینګ ټاپ اپلای شي 5 سوري غلط مې ولیکو دې ته د پیډینګ ټاپ اپلای شي پیډینګ ټاپ ته اپلای شي په سمال سکرین 5 ټیک شو نو چې کله د سمال سکرین نه راځي دې ته به 5 پیډینګ وي او چې کله سمال سکرین نه وځي دې ته به هغه پیډینګ بیا نه ها بیا به ورته هم ځکه چې مونږ ویلي دي که نه چې اوس دې ته مې چې په سمال سکرین باندې دې ته 5 پیډینګ وي نو دې نه چې څونه هایر کلاسز په هغې باندې به اوس دې ته اپلای کېږي او د دې نه چې څونه لوور کلاسز په هغې کې بیا نه اپلای کېږي لکه بالکل ایکسټرا سمال ته وګورئ په ایکسټرا سمال کې د دې نه لاړو نو زه به یم چې په ایکسټرا سمال کې یا که زه ورته دا سپیسیفای هم نه کړم زه ورته یم چې دې ته د ټاپ ته 5 پیډینګ وي ټیک شوه نو 5 پیډینګ دې ته په ټول راغی او اوس ورته ویم چې کله سکرین سایز چې دی د دغه نه سیوا شي ګورم که په سمال باندې دې ته 5 پیډینګ راشي څه مسله نه ده بالکل صحیح دی ایکسټرا سمال دی اوس راغی سمال ته ټیک شوه که په سمال باندې هم دې ته ټاپ ته 5 پیډینګ راشي څه مسله نه ده ټیک ده خو چې کله دې سمال نه وځي او میډیم سایز ته راغی او په میډیم کې دې ته ټاپ ته 5 پکسلز پیډینګ دی نو دا ښه نه ښکاري نو بیا به څه وایو موږ ورته وایو چې کله پیډینګ ټاپ چې ورته په میډیم سکرین باندې 0 شي نو په میډیم او د میډیم نه چې څونه سیوای په هغې د دې پراپرټي سره په هغې باندې پیډینګ ورته ټاپ ته 0 شي په غټ سکرین باندې به ورته اوس نه او په وړوکې سکرین باندې به اوس دې ته پیډینګ اپلای شوی ټیک شو نو دې سره دا کانټیکټ پیج هم پوره شو نیکسټ په پسې ځو دا جنرال پیج به یا جوړو یا به اباوټ پیج کې څه لیکو او دا دوه خو سټیټیک دي کې خو څه نشته